جنت ته څنګه دې تکلیف په تیرول غواړي کنه تشوای چې کلمه مې ویلې دا من قال لا اله الا الله دخل الجنه تاسو تکلیف پم تیرول غواړي نو جنت ته به داخل شي خو مخکې د چا خبره غوپه بوای قال لا اله الا الله دی غسر پویل نه دی د لاندې ژوندۍ تیرول دي نو هغه شان سخته به تیرول غواړي تکالیف به تیرول غواړي دومره تکالیف او سخته په هغه باندې راغلي دومره تکالیف پر راغلیو چې الله تبارک وتعالى سوئی وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله اللہ تبارک و تعالی وتسوی سورہ بقرہ آیات 214 والا وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله وزلزلوا دمرا جڑقو لے شیو دمرا زور لے شیو دا کافرانو نطرفنا تردے پورے چی نبی علیہ السلام آغی خلقو چی داغ سر ایمان راوڑیو اغوی بوی متا نصر اللہ دا اللہ امداد وکلیم کلب دا اللہ امداد رازیم دا اللہ غمدد وکل رازیم بیادل تا علماء کرام مختلف توجیحات کوئی خواہ کچھ یو معنی یاد رکھے کنا پنچ پیرہ معنی یاد رکھے نو انشاءاللہ توجیحات پدے ٹول حج عرص و ختم شی اول توجیح دا کی توجیح کو توجیح پریدونا اول توجیح دا کی متا نصر اللہ اول توجیح ورام پیغمبر بمویم او مومنان بموی دا اللہ نے سوال کہو متا نصر اللہ پیغمبر بخپلم سوال کئی مومنان ہم سوال کئی چی دا اللہ امداد وکلئی رب استاغ مدد وکلئی پیغمبر وطو استاغ امداد وکلئی صحابو استاغ امداد وکلئی اول توجیح ورا دویم توجیح مومنان و دوم رستڑی شول دوم ربا ستڑیو دوم ربا تنگ شو چاگوی با پیغمبر توی شتا منتویلیو چی دا اللہ امداد با رازی دا اللہ مدد و رازی تاسو تکلیف برداشت کوئے متا نصر اللہ دا اللہ امداد وسش اکم دا قرآن گئے ذکر چے نبی علیہ السلام صحابہ توی تاسو جہاد کوئے دین دا پارا سخت برداشت کوئے او دا اللہ امداد و رازی نو صحابہ بیا تپوس کی متا نصر اللہ دا اللہ امداد وکلیم نو پیغمبر وتا تسلی ورکی تسلی بے وتا ورکولام الا ان نصر اللہ قریب الا ان نصر اللہ قریب خبردار گورے امداد دا اللہ نزدی دے دا اغین گورے بدگمان کے گئے موم دا اللہ امداد نزدی دے غم مکوائے چرد دا گمان امرانشیم اسنا چی بدگمان شیم اسنا ذہن تم دا خبر راشی گورے چی دا اللہ امداد نشت دے الا ان نصر اللہ قریب دا اللہ امداد نزدی دے بس را روان دے دا اللہ امداد وراشی خو امتحان دوانی کوئی خواه دا اللہ امداد نزدی دے ویرا روان دے نو پتا زبانی وم سخت راضی گورے باغی بانے سنگ سخت راغلی ودا سے پمون بانے راضی چی دا سے سخت نہیں راغلی او دے نہیں تیری کڑی او ندی برداشت کڑی اسے جنت نشتا گورے اسے برے جنت داوے کو یارا جی مونگ دا جنت ٹیکدارانی آسی دا جنت ٹیکداری دا با سخت تیرا والغواری مال ملگا والغواری وقت ملگا والغواری جان ملگا والغواری بیا بدا اللہ نے دا جنت تمکائے